نیاز محمد محمد صاحب چڑیر خواگ شیرونه تیم واریدل ماته د صاحب شاه صابری او دو شیر رایت کل چې ستړې ستومان چې د کار رازم ستړې ستومان چې د کار رازم تا یاد او مچ پلار رازم او د کلی ډیر لار ډیر کوسی د کلی ډیر لار ډیر کوسی په دې کوسه د چا د پار رازم ډیر مننه ستاسو مشاعر دویم شاعر خاغلی جاوید همدرد صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوږ کلام نمانځي د چا تعلق چې د سوات د سیمې سره دی مننه نزار صاحب د غزل نه مخکې یو قطعه ده پښتنو وروڼو که خپل نسل مو ازاد پکار وي پښتنو وروڼو که خپل نسل مو ازاد پکار وي نو خامخا به مو په منځ کې اتحاد پکار وي او قام جوړول خو څه د خولې تشې خبرې نه دي قام جوړول خو څه د خولې تشې خبرې نه دي د دې دپاره به په یو بل اعتماد پکار وي ډېر ښه ډېر ښه مننه ډېر ښه ډېر ښه اوس غزل مطلب ده چې د حالاتو ناکردو په مخ سپېړې راکړې چې د حالاتو چې د حالاتو ناکردو په مخ سپېړې راکړې خپلو پردی کړم پردو په مخ سپېړې راکړې مننه په دې دوران کې چې مې څوک دي زاهدان بللي په دې دوران کې چې مې څوک دي زاهدان بللي څه زما فکر څه هغو په مخ سپېړې راکړې مننه په دې دوران کې چې مې څوک دي زاهدان بللي څه زما فکر څه هغو په مخ سپېړې راکړې او چې د احساس په آینه کې مې خپل جاج اخیستو چې د احساس په آینه کې مې خپل جاج اخیستو د وخت بې خونده تقاضو په مخ سپېړې راکړې مننه او بل شعر دی یوازې ستا بې روخي نه ده خو زړګیه که نه یوازې ستا بې روخي نه ده خو زړګیه که نه په ژوند کې ډېرو معمو په مخ سپېړې راکړې ډېر ښه مننه او بل شعر دی د عشق په هکله مو وطن کې روایات داسې دي د عشق په هکله مو وطن کې روایات داسې دي چې روغ غوسه کړې لیونو په مخ سپېړې راکړې ډېر ښه او مننه او ستا د یادونو سلسلې څه وې چې خوږ آشنا ستا د یادونو سلسلې څه وې چې خوږ آشنا تمام شپه مې شوګیرو په مخ سپېړې راکړې او مقتده پښتون اولس ته به پیغام د بیدارۍ ورکوم پښتون اولس ته به پیغام د بیدارۍ ورکوم کما جاوید ته یې هر څو په مخ سپېړې راکړې ډېر ښه ډېر ښه دا ښاغلی جاوید همدرد صاحب څوک چې نه صرف شاعر دی بلکې په دې فیسبوک کې د پښتو ژبې لپاره او د پښتو ادب لپاره ډېر په زړه پورې خدمتونه کوي ماته د ډېر ښه شاعر د پښتو د جدید لهجې نماینده شاعر صاحب الرحمان سلیم صاحب یو دوه شعر را یاد شو چې تا ته به هم چته یادېږم ځان له زړه ښه کوم او دا پیروز صاحب د سلیم صاحب د ژوند اخیري غزل و تا ته به هم چته یادېږم ځان له زړه ښه کوم تا نه به هم چته یېرېږم ځان له زړه ښه کوم او ته په دې نه راځې خو زړه مې دلته بیا راولي ته په دې نه راځې خو زړه مې دلته بیا راولي زه چې ستا لاره کې ودرېږم ځان له زړه ښه کوم او ډاکټر صاحب دا شعر دی پکې چې د ژوند غمونه داسې نه دي چې مانشي موته د ژوند غمونه داسې نه دي چې مانشي موته زه چې ستا زلفو کې پټېږم ځان له زړه ښه کوم ډېر خوږ او ډېر ګران ملګري سبیل واورین صاحب له د چا تعلق چې د خوست سیمې سره دی هغه له بلنه ورکوم چې موږ په خوندور کلام باندې نمانځي سبیل واورین رحمان رحیم د شمشاد تلویزیون په بلنه د مشرانو په اجازه تاسو ته خپل خوږ خپل غزل وړاندې کوم خو دې وکړي دې ټولو خوښ شي ارشاد یو دوه درې بیته دي وایي سکون ورانه تلله یار د بل غېږ کې پروت و سکون ورانه تلله یار د بل غېږ کې پروت و ژړل مې ښه غزړه چې د ګوګل غېږ کې پروت و په خوله د اسویلو د راویستلو توان مې نه و
په خلا د اسویلو در اوستلو توان مینو دا زکه هر یو درد می د غزل غیګه کې پروت و ډیر خو په خلا د اسویلو در اوستلو توان مینو دا زکه هر یو درد می د غزل غیګه کې پروت و راستونی زو ورین کړم د یار ل درستړی راستونی زو ورین کړم د یار ل درستړی بلتون لکه خامار می د منزل غیګه کې پروت و ډیر خو ډیر خو او غزل د نزار صاحب یو شات وای یار چې مخکلو له حجاب بیرون هسه یار چې مخکلو له حجاب بیرون هسه غم زما شو پسینه کې زرغون هسه زړه می کاږي لګو ګلز گیروی باسم زړه می کاږي لګو ګلز گیروی باسم بلتن دی پر ما یخی نخون هسه یوا ورځ مسترګي وچی لنم نشوي یوا ورځ مسترګي وچی لنم نشوي پجڑا جڑا می تیر کړو ژوندون هسه لکشم مدام بل ترنا کاندم لکشم مدام بل ترنا کاندم فازل ران واخست سکون هسه بیا مینه مندو وصال په تمام عمر بیا مینه مندو وصال په تمام عمر ما کړه په خې پسې زړې پلټون هسه اوس به هم تور واورین پزمک نګدم اوس به هم تور واورین پزمک نګدم چې خدای راکړه نه مد پختون هسه کلا ګلاب کله لونګ راوړم ستاد کوسی سنا سرنګ راوړم.